د دوو بنو کیسه. سلامونه او احترامات می قبول کړئ دوستانو. امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. امام ابن الجوزی رحمه الله په خپل کتاب کې د بغداد د دوو بنو جالبه کیسه راخیستې ده. زه تاسو سره پښتو کې شریکوم. دی لیکي چې په بغداد کې یو رخت پلورونکی یعنی کپړه خرڅونکی و. دی یوه ورځ په خپل دوکان کې ناست و چې یوه پیغله راغله. له ده نه یې رخت وغوښتو، ده هم ورکړ. له هغې سره د خبرو پر مهال هغې له خپل مخ نه نقاب یا مخ پټونې لرې کړ. دوکاندار یې چې مخ ولیدو حیران پاتې شو او ورته یې وویل باور وکړه ستا ښکلا زه حق پک حیران کړم. هغې هم ورلنډه کړه او ورته یې وویل که منې زه هم اصلا د څه شي اخیستو لپاره نه یم راغلی. زه دا څو ورځې بازار ته د دې لپاره راځم چې یو سړی خوښ کړم او واده ورسره وکړم، او دا څو ورځې کېږي ته مې خوښ شوی. زه مال او شتمني هم لرم، آیا ته غواړې زما سره واده وکړې؟ هغه ورته وویل ما د خپل تر لور سره واده کړی دی او له هغې سره مې واده کړې ده چې بن به در باندې نه راولم، او له هغې مې یو زوی هم دی. دی ورته وویل زما سره واده وکړه او زه به هم په دې راضي یم چې په اونۍ کې 2 شپې ما ته راځي. نورې له هغې سره تېرې کړه. دوکاندار راضي شو او واده یې ورسره وکړ. کور ته لاړ. ښځې ته یې وویل نن مې له خپلو څو ملګرو سره واده کړې ده، نیت لرم له هغو سره شپه تېره کړم. ماسپښین لاړو او د خپلې نوې ناوې کرۍ شپه ورسوله. دوکاندار به هر هفته خپلې زړې مېرمنې ته بانې کولې او په یوه او بله بانه به یې هغې ته 2 ورځې ورخلاصولې. په دې کې 8 میاشتې ووتلې. اخر یې زړه مېرمن او د تره لور د ده په کړنو شکمنه شوه. یوه ورځ یې خپلې مینځې ته وویل کله چې سړی ووځي ته له شا ورپسې شه چې دی چرته شپه وړي. کله چې هغه ووت مینځه یې له شا پټه ورپسې ووتله. سړی د خپلې نوې مېرمنې کور ته ننوتو. مینځې له یوې ګاونډۍ نه پوښتنه وکړه چې دا کور د چا دی؟ هغې ورته وویل دا د یوې پیغلې کور دی، دا څه موده کېږي د ښار یو تاجر سره یې واده کړی، اوس دا او هغه دلته اوسیږي. مینځه بیرته کور ته لاړه او د دوکاندار مشرې ښځې ته یې کیسه وکړه. هغې خپلې مینځې ته وویل ګوره په دې کیسه کې څوک درنه خبر نه شي، پټه یې وساته. مشرې ښځې میړه ته په دې اړه هیڅ هم ونه ویل. ژوند روان و تر څو 1 کال پوره شو. کال وروسته سړی ناروغ او مړ شو. د دوکاندار ټوله شتمني 8000 دیناره وه. مشرې ښځې په دې مال کې د زوی د میراث برخه 2000 دیناره ځان ته کړل او هغه یې زوی ته کېښودل. پاتې 1000 دیناره یې 2 ځایه کړل، 1500 یې ځان ته کړل او 1500 دیناره یې مینځې ته ورکړل چې د هغې نوې ښځې کور ته یې وروړي او ورته ووایي چې میړه دې مړ شو. د هغه ټوله شتمني 8000 دیناره وه. 2000 یې د زوی شوي، 1500 زما او دا 1500 د هغه په مال کې ستا د میراث حق دی. مینځه روانه شوه. د هغې کور ته ورسېدله. دروازه یې وروټکوله. کور ته یې ننوتله. د سړي د مړینې کیسه یې ورته وکړه او وروسته یې د میراث د ویش ورته وویل او دا چې دا ستا حق دی. هغې د خبر په اورېدو وژړل او یو صندوق یې راواخیستو. له هغه نه یې یوه پاڼه راویستله او مینځې ته یې وویل لاړه شه او خپلې بادارې ته دې زما سلام ووایه او بیا ورته ووایه چې زه هغه طلاقه کړې وم او ما ته یې دا پاڼه لیکلې ده چې زه د هغه په مال میراث کې حق نه لرم. مینځه لاړه او هغې ته یې کیسه بیان کړه. دوستانو له دې کیسې نه یوه لویه ګټه ترلاسه کولی شو او هغه د دې دوو بنو صداقت او رښتینولي ده. امام ابن الجوزی رحمه الله د دې کیسې عنوان داسې لیکلی دی د بغداد 2 عبادت کوونکې ښځې. د دوی د عبادت یې نور تفصیلات نه دي لیکلي، خو دا چې لومړی په صداقت سره د میړه په مال کې د هغې بلې برخه هغې ته بیله او ورولېږله او دویم هم حقیقت ورته ښکاره کړ چې دا یې د میراث له حقه تېره شوې ده او حق یې نه دی. د صحابه کرامو او تابعینو په تاریخ کې موږ داسې نورې بیلګې هم موندلی شو چې د دوو بنو په خپل منځ کې د الله جل جلاله د دین له لارښوونو سره سم ژوند کاوه. متاسفانه زموږ په ټولنیز ژوند کې له نورو ډیرو کمزوریو سره یوه هم د دوو بنو ترمنځ ستونزې او ناسم چلند دی. دا ستونزه که څومره د دوی لخوا وي همدومره یې د میړه لخوا وي. هغه په شرعي توګه د ښځو ترمنځ عدل نه کوي او په سبب یې مختلف مشکلات رامنځته کیږي. نو ډیره مننه کوم دوستانو چې دا ویډیو مو تر پایه وکتله. په دې هیله چې ستاسو به خوښه شوې وي. له نورو همدغسې په زړه پورې ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او خپل ملګرو سره هم زموږ د چینل نه شریکه کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.